نن مرغلی و د کول د دې توانونه سیو یا نمبر سیو نو دا غا اختیار دی مشترکی نو ان شاء الله په دا ورځ دی کې به دا خاصه مو اختیار اخس دی دا معاملې به ان شاء الله سبا یا بل سبا او دا اختیار خو د صاحب خان د خاص در کول شریف خان به بيزي دا او صاحب خان او هلته چې کوم ورکو او هغه مشته اختیار را کړی اوس باندې اختیار د ما سره دی ان شاء الله په دې کې به سبا یا نن زه دې ته وایم چې دا پیسې لا او څه رقم ته ګور تاسو او څه دې تاوان دي څه تاوان نه دي دا به شو کیږي او دا سبا یا بل سبا به دې رفت او مزه د غیبیزی کوم د نن چې کوم شخړې دي خامخا به شخړې په کورو کې مرزي نو اول دغه شخړې خلاصوي بیا به دغه بعد نور کومه تورځي نور کومه ته موږ د مخ ورغلي شه ورغلي سیغیل شمشوزیل درمانزیل سلیمانخیل نه دیر طول کمول موش ورغلی و اگه تا موش اختیار رو کرد چه تاسی اختیار دی در اختیار مالکانی هست که چی دی تی وایست چی دا بدی بد دی تو راولار سی موش راغلی چه کم شی تی دمور سا واری یا مناسب بولی اگه شی با موش بکو تا خبر بخلاش کو او تی پخپل د اختیار مالکانی هست چې تی په کم طریق کې دا روغ کوي یا دا خلاص کوي مالکانی تی هست خو زموږ صرف دا خواست دي ته چې دی راولاړ شي پر دغه کونډو روڼډو مظلومینو کوچنیانو د نجونو باندې رحم وکړي په خپل ځان رحم وکړي په خپل اولاد رحم وکړي او دا خبرې خلاص کړي خو بیا هم که هر څوک وغواړي مرز ورزو مرز ورکشنو چې دې په څه طریقه راځي کیږي خوشاله کیږي دا پر خیر مرز هر وخت تیار چې دې سره وګورو او دې له ورسو بیا ورسو بیا ورسو بیا ورسو د محمود خان چې ځي سره چې مطلب ډېر لو شخړه چې په دا علاقې کې ستیا په دا پښتون وطن کې شي غټ شخړه ستاو دا غول د دې سره یو رابطه سوی ده د غي خو یانستي د خاصه څوک ورغلی یو رابطه از د خلکو په ذریعه په بل ذریعه باندې زمر د خاص خو چې زه رالم په اول ورځ ما ورته وویل ما د دعوت ورکړې محمود خان ته او ده ته مې وویل چې دا زموږ شخړه چې ده موږ دا بخښ کوو موږ دا خلاصه غواړو هغه جواب موږ ته در اوسه چا نه دی راکړی بلکې د هغه په بدل کې موږ اوس دا اورو چې په توبه کې دې ځې مجلسونه کوي په عبدالله خان کې مجلسونه کوي په کل عبدالله کې مجلسونه کوي په نعت الله کاریز کې کوي هغه مجلسونه د صلح نه دي د قوم د مفاداتو نه دي نو زه بیا تکراراً دې ته دا خواست کوم چې د جنګ لار پرېږدي د امن لار اختیار کړي راسی چې امن راولو پر خلکو سوکالی راولو خلک په آرام ته پرېږدو او هغه مفادات چې موږ په دا د خلکو دښمنۍ کې غوښتلي دي یا پیدا کړي دي د هغه څه صرف نظر وګرځو او سره یو سو دا ټول قوم نو موږ ته به هغه نور قومونه هم وګورو یا نور خلک هم وګورو دا د سولې خلک دي اوس امن راغلی سوله راغله آبادی راله سوکالی راله زما بیا تکراراً دغه خواست دی دغه خبره دی چې د علاقې د امن دپاره چې هر څه په موږ وسي موږ یې کوو اوس تا د اندازه ولګوله چې دغه صاحب خان و اجم اولاداد و اجم صدیق و د خلکو د مړې هغه د دوی د قربانۍ یو مثال تاول دی چې په 15 منټه نسو پر تېر په 15 منټه کې دی وویل چې بالکل چې څنګه تی وایست هغه څه موږ کوو نو زه غواړم دا ډېر په اسانه خلاصېږي چې دا خلک لر ودې ته متوجه شي و پړ ته پړ ووایي او چې صحیح لارې ده هغه ته ووایي چې تی صحیح یاست خو هغه اوس زموږ د طرف څخه اگر د شیان پاتې دي تیر پر تیر هېر پر هېر راشي اوس امن راوړو اوس سوکالي راوړو نو دا زما خبرې دي او موږ روان یو په دغه کې چاته
دی وګړی امن دی وګړی د خلاص دا دغه وخت غواړي له خداوسته وخت وخت چې تیارې دواړه فرق تیارې ها که یو فرق نه تیارې ابل نه تیار هغه وخت اخی هغه وخت اخی او دا هغه بنو دا بل نو د مطالبي یا خبري که خلاصون څو غواړي زمور دا غوته هر کله وای دا خبر خلاص یو جان مننه الله دې راته ژوند.